بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو شاګردانو، د پښتو فولکلور په لړ کې زموږ زده کړې روانې دي او نن د یو نوي لیکچر سره د یوې نوې موضوع سره بیا حاضر یم. نننۍ موضوع ده د میندو د خولې سندرې، یعنی الله للې للو. دغه صنف څنګه دی په پښتو ژبه ادب یا په ولسي ادب کې د هغې څه مقام دی؟ نو راځئ چې دغه زده کړو طرف ته لاړ شو. د میندو په خوله عموما او اکثر داسې څه نه څه سندره وي یا څه د نثر داسې پیرایه وي چې اکثر یې خپلو ماشومانو ته زمزمه کوي، او ځینې لوبې داسې دي چې هغه د خاص موقعو سره تړلي وي. یعنی د هرې موقع خپله لوبه وي چې میندې د ماشومانو سره زمزمه کوي. د ټولو نه اول خو د الله هغه خواږه خواږه غږونه دي چې مونږ یې هم لا تروسه لکه د جادو په حصار کې اغوستي یو. د الله نه پس د سندرو یا د سروکو هغه سرونه چې یا خو د پندو نصیحت لپاره او یا د ماشومانو د تربیت لپاره به میندو ماشومانو ته اورولې یا زمزمه کولې. ولې د الله سندره په ټول پښتون وطن کې د هرې مور د زړه په تار یو شان غږېدلې ده او لا غږېږي. د نن سبا د جدید ساينس د تحقیق په رڼا کې دا خبره ومنلې شوه چې د نرم او مدم سر سره موسیقي یا زمزمه اورېدو سره اعصاب او زړه ته سکون میلاویږي، او چې اعصاب پر سکون شي نو بیا دماغ د آرام خلوت ته ورننوځي او دغه کیفیت ته خوب ویلی شي. یو خو د الله خپل لفظونه او سر تال داسې دي چې په دماغو ډیر زر اثر کوي، او بل چې ورسره د مور د مینې شیریني میلاو شي نو بیا ورکې ډیر زیات خواږه او اثر پیدا شي. ځکه یې میندې ماشومانو ته د اوده کېدو او آرام کولو لپاره پکاروي. د الله لفظونه به د علاقايي لهجو له کبله سلګ ډیر توپیر لري، خو زیات تر د مور شیرینه لهجه کې چې ماشوم د مینې په ترنم کې دا الله اوري نو د جړا انګولا هغه چپې او دورې ختمې شي او د خوب راڼۍ په خپله خوږه غېږه کې واخلي او بېغمه اوده شي. د الله هغه خواږه خواږه غږونه څه په دا ډول دي: الله شه الله، الله للې للو، پشې شپیشو منکر مرازه توتو، ګلخان په خوب اوده دی لکه ګوډې د وړو. الله شه الله، الله للې للو، خوب دې راشه په وړو وړو لیمو. الله شه الله. د مور د خولې د دې خوږې سندرې په هکله محترم فضلمیر خټک په خپل کتاب فضلیات کې لیکي: هغه ولسي سندرې چې میندې د ماشومانو د اوده کولو یا قلارولو دپاره وایي، مور یا خور ماشوم په غېږه کې واخلي یا یې سملوي، دوه رویې ټپوي او الله ورته وایي. دا اکثر د ګونګوني یعنی زمزمې په شکل کې ویلی شي. الله د مور د احساساتو او د مینې څرګندونه کوي، خو په ځینې اللهو کې د خور جذبات او احساسات هم لیدی شي، ځکه چې د وړو په روزنه کې خور هم غټه برخه لري. په سیندی، سرایکۍ او اردو ژبه کې دې صنف ته لوري وایي. دغه رنګ په انګریزۍ ژبه کې دې سندرې ته لولابای وایي. د بی بی سی په ویب پاڼه د دې لفظ وضاحت څه داسې ورکړی شوی دی: In a word, lullaby derived from two earlier English words that were both used to soothe children, lulla and bai. They were combined in the late 15th century to refer specifically to a song used to calm down children or put them to sleep. ترجمه: دا لفظ لولابای د انګریزۍ د اوسني دوو لفظونو نه جوړ دی کوم چې د ماشومانو د قلارولو دپاره پکارولی شي، یو لولا او بل بای. دا لفظونه په 15مه صدۍ کې رایو کړی شول او په یو مخصوصه سندره یا سندرو پورې وتړلی شول، کومې چې د ماشومانو د خاموشه کولو او د هغوی د اوده کولو دپاره پکارولی شي. په اللهو کې د ماشوم د مستقبل دپاره دعاګانې، د خپلو پردو تعریفونه او داسې نور تاریخي واقعات بیانولی شي. ولسي رنګ، سادهوالی، معصومیت، بېساختګي او خوږوالی خاص خاصیتونه دي. د اللهو په سندره کې فني تکنیک هیڅ هم نشته. څنګه یا څه چې مور یا خور له په خوله ورغلل او د سندرې رنګ یې واغستو. محترم ډاکټر حنیف خلیل د دې صنف په هکله لیکي:
अल्लाह नंग व नामूस, गैरत व हमियत, उलुल अज़्मी और दुश्मन के खिलाफ जंगी कारनामों, तलवार और जवान मर्दी के बयान के वो शाहफारे हैं जो माँ के महद में आज के बच्चे कल के कहरमान बनाते हैं। उनके नन्हे नन्हे जहनों को आज़ादी के तक़द्दुस का वो जला बख्शते हैं कि आइंदा यही शीरख्वार इसे अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और अजीम फाज समझ लेते हैं। यही वो गीत है जो ज़िंदगी के बड़े बड़े मकासद को अपनाने के लिए उनकी खून को हरकत में लाते हैं, इनको हुस्न बख्शता है और ज़रूरत के वक्त जारियत के खिलाफ इस खून की तफिश अगर एक तरफ दुश्मन को राख का ढेर बनाता है तो दूसरी तरफ तलब के हुस्न जमाल पर पतंग की तरह जल जाता है। वैसे तो यही खून बेश कीमत और बेबहा है, लेकिन मकसद के उसूल के वक्त पानी की तरह सस्ता हो जाता है। د دغه پورته خبرو د پخلی د پاره د الله د سندرې یوه بله نمونه هم وګورئ. الله شه الله زما جانه الله، پلار دې تلی دی په جنگ د وطن په نام و ننګ، یو ټوپک په غاړه وړې بله توره یې تر څنګ، لویوم دې په خوارو الله شه الله. محترم فارغ بخاری صاحب لیکي د پښتو الله خصوصیت دا دی چې په دې کې ماشوم د پیشو، سپي یا بو بلانه د یارولو په ځای دته د بهادرۍ، لوړ همتۍ او ننګ و غیرت درس ورکړی کیږي، کوم چې پر روان وخت کې د ده د خوښې خصلتونه وګرځي. په الله کې د لوړ همت د کارنامو، د جنگ د قیسو، د وطن سره مینه او د سختو د زغم درس په لاس راځي. یا پکې مور خپل جذبات پیش کوي، په دشمن پکې غږ کوي، ماشومانو ته په لویدو د دښمن نه د بدل اغستو تلقین کوي او پر روان وخت کې په سر د راتلونکو غمونو، مصیبتونو او تکلیفونو نه خبروي. د الله یو بل نمونه هم وګورئ. الله شه الله الله للی للو، تن وسې د خالد، غزنوي دی والد، ولې زړه لرې جامد، الله شه الله ته زلمی شه د کرنګ، له دښمن اونه کړې سنګ، ملک نه لرې کړه پیرنګ، الله شه الله الله للی للو. خوږو شاګردانو، نن چې کوم نوی صنف تاسو وپېژندو هغه د میندو د خولې سندرې یا د الله په نوم باندې پېژنګلو لري. د ننني لیکچر نه او د ننني لیکچر کې چې کوم د پوهانو رای مونږ راواغسته او بیا مو د الله مختلفې بیلګې تاسو سره شریکې کړې. هیله لرم چې دغه صنف به مو پېژندلي هم وي او اوس په مثالونو سره د هغې وضاحت هم تاسو کولی شئ. د دغې زده کړو نه ډېرې فایدې واخلئ. چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.